أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقناكم او یقینا مونږ پیدا کړی تاسو ثم صورناکم بیا واوري چې شکل درکړو مونږ تاسو ته ثم قلنا للملائکه بیا ویلو مونږ ملائکو ته اسجدوا لآدم سجده وکړئ آدم علیه السلام ته فسجدوا نسجده وکړه الا ابلیس سوا د ابلیسنا لم یکم من الساجدین نشو اغا د سجدا کوونکو نا په دې آیت کې د آدم علیه السلام واقعه راوړي او دا واقعه د آدم علیه السلام چې راوړي نو دا په دویم ځل باندې راوړي یو ځلې سورته بقره کې ذکر کړي او دویم ځل دلته کې پدې کې یو فائدہ دا یو مقصد هغه پکې دا ده مشابهت المشرکین واليهود والنصارى بابلیس فی ترک اتباع ما انزل مشرکان یهودیان نصارا د ابلیس سره د وحی د تابعداري په پرې خودو کې مشابه دي ور ابلیس ته الله ویلو آدم علی السلام ته سجده وکړه نو هغه ونکړه يهود هم د خپل کتابو تابعداري ونکړه نصاراو د خپل کتابو تابعداري ونکړه دویمه په دې واقعا کې رد په مشرکانو په دوو سيزونو کې مشرکان براله کېدل طواف هغه به په بربند کولو او دا غوخه به نه خوړله غوړی به نه خوړل او دا به ویل دا په مونږ باندې حرام ده حرام پیچرته نو په دې واقعا کې پاغي باندې رد ده چې تاسو چې دا کارونه کوي نو دا خو تاسو د شیطان هغه مقصد پورا کوي شیطان د آدم علی السلام او د حوا بیبی نه جامې استلې وي او هغه په دې باندې څومره خفغان کړي پتا سو باندې حلال سيزونه هغه باندې کړلو لکه څنګه چې آدم علیه السلام او حوا بیبي هغه د جنت نه محروم کړل دریم نمبر پدې کې تفریق په اتباع رسول صلی الله علیه وسلم چې دعا دعوتونه هغه روان وي قیامت پورې یو دعوت شیطانی او بلو دعوت رحمانی نو دا خبره ذکر کيو چې ګورا تاسو دعوت رحمانی پسې ځئ یا بنی آدم اما یاتینکم رسول منکم ولقد خلقناکم او خامخا یقینا مونږ تاسو پیدا کړی
خلقناکم د جمع صيغه هغه دلته کرا وړي دا او مرادو د دینه آدم علیه الصلاۃ والسلام دی او دا د جمع صيغه دا د دې د پاره وړي چې دا آدم علیه الصلاۃ والسلام د تمام انسانانو پلار دی ذکر جمع صيغه راوړي ثم صورناکم بیا مونږ تاسو لرا شکل درکړې ده علماء وی ثم د پارا د تعقیبی ذکر د پارا بیا دا احسان مواوري چې الله تاسو ته شکلونه هم درکړي دي او دویم قول داره چې اول خلقو د ماده د آدم علیه الصلاۃ والسلام دی خلقنا اصلکم او آباکم مستاسو اصل او استاسو پلارو هغه پیدا کو او بیا صورت جوړول د آدم علیه السلام داغه شکل جوړول او دریم قول داره خلقناکم دا خلق پشاد پلار کی او تصویر ورکول پر رحم او د مور کی سلورم قول دار چې خلق د مادي د انسان دی ګور دا په مختلفو ادوارو باندې وی او بیا تصویر جوړول سورۃ حج 5 نمبر آیت مبارک وګوریا ولسم فارا سورۃ حج 5 نمبر آیت مبارک کې ویا پدې باندې تفصیل کیا وضاحت کیا 5 آیت سورۃ حج پای کې ویا یا ایها الناس اے خلقو ان کنتم فی ریب من البعث کئی تاسو پشک کې د پورته کېدلو نه نو فإنا خلقناکم من تراب پس یقینا مونږه پیدا کړی تاسو د خاورې نه ثم من نطفه بیا د ساس کې اوبونا ثم من علقتنا بیا د ټوټي د وینینا ثم من مضغه بیا د ټوټي د غوښینا مخلقه وغیر مخلقه پورا اندامونو والا او دنو پورا اندامونو والا پدې باندې بیا تفصیل کړي ده او بیا سورۃ مؤمنون اتلسم فارا سوار لسمو نمبر آیت مبارکه کې مویا 14 نمبر آیت مبارکه کې وای د سورۃ مؤمنون پدې باندې تفصیل کړي ثم خلقنا النطفه بیا مونږ پیدا کړی دا د نطفه نه علقه ټوټه د وینې فخلقنا العلقه مضغه پس مونږه پیدا کړی دا د ټوټي د وینې نه مضغه نه جوړل شوی غوخه فخلقنا المضغه عظاما مونږ پیدا کړی دا د کرپندینه اډو کې پکسون العظام لحما پس مونږ واغستو اډو کو تا غوخه ثم انشأناه خلقا آخر بیا مونږ پیدا کړی دی دلرا په پیدایش بل سرا فتبارک الله احسن الخالقین پس برکت ورکون کې الله چې خیستا د شکل ورکون کو نه دی څومره خیستا شکلونه خلق له ورکلی او یو انسان اغا د بل سره مشابه نه یو انسان د بل سره مشابه نه ثم قلنا للملائکه بیا مونږ ویلو ملائکو ته
اسجدوا لآدم سجده وکړه آدم علیه السلام ته. او سورۃ بقره کې په سجده باندې موږ تفصیل او وضاحت کړو. فسجدوا سجده وکړه الا ابلیس مگر ابلیس ما سوا د ابلیس نه لم یکم من الساجدین نو د سجده کوونکو نه قال ما منعك الله تسجد ویل الله سمنا کله چې سجده ونکړتا اذ امرتک کله چې حکم وکړم ماتا تا قال ویل انا خیر منه ذ غریم عددنا خلقتنی من نار یعنی دې پیدا کړې دې د خټینا او خلقتنی من نار یعنی انا خیر منه زغوره ما ددنا خلقتنی من نار تاز پیدا کلم د ورنا وخلقته من طين او داد پیدا کړي د خټینا قال ما منعك الله تسجد اذ امرتك علماء ویا الله تسجد کلا زائد ده او سورۃ سواد 75 آیت کې بغیر دلانه ده. نو علماء ویا دلتا امرتک لفظ نو د دې سره ترک د سجدي اغا مناسبت لري ما منعک په معنا د دعا کا سره ده او الا لفظ هغه پټ ده یعنی کمی خبرې دې تراو بلې چې سجده دی ونکړلا علامه ابن کثیر رحمه الله ویا ما منعک معنا ما احوجک والزمک واسترک الى الله تسجد سمحتاجا او مجبور کړي چې سجده دی ونکړلا سمحتاج دی وا سو مجبور کړي وي چې سجده دی ونکړلا نو دې راول کېدو ویل انا خیر منه ز غوره ما ددنا غوره ما ولی غوره وی خلقتنی من نار تازو پیدا کړي ما د ورنا وخلقته من طين او داده پیدا کړي دې د خټینا. علماء ویا چې دا د ابلیس یو غلطه بانه ده یو غلطه خبره وکړه او بیا علماء ویا محمد ابن سیرین رحمه الله وی اول من قاسا پی مقابلت النس ابلیس اول قیاسو د نسو په مقابله کې ابلیس کله ده نو چاچی د دین پخپلو قیاسونو باندې بنا کړو هغه بعد ابلیس سره یو ځای کېږي. مطلب دار یو طرف ته د قران او د سنت خبره ده او بل طرف ته یرجی زمنګ مشرانو دا ویلی دي الکه قران او سنت مقابل کې مشران سدي د قران او سنت مقابل کې دا ټول دنیا اسنه ده. نو شیطان دا ویلو چې زده پیدا زه غوره ما ددنا خلقتنی من نار تازو پیدا کړه ما د ورنا او بیا احکام المرجان پی احکام الجان آغی کی یو سو وجه آغی ذکر کلی چې خاورا دا د اور نغوره ده
خاوره د اور نه غوره ده. یو دا د اورو طبیعت کې هغه فساد دی او هلاکول دي، او د خاوري طبیعت کې هلاکولو او فسادو هغه نشته دی. دویمه وجه دا ده په خاوره کې سکون او وقار او حلم او حیا او صبر دی، اور کې دا نشته دی. دریمه وجه دا ده حدیث کې راځي تراب الجنت مسکن للنار، خاوره د جنتو دا مسک دی، اور نه دی، خاوره ده. څلورم ده اورو سببو د عذاب دی، خاوره د سببو د عذابو نه دی. پنځم ده چې خاوره دا مستغنی ده د اور نه، که اور یو کنی د خاورې ورته هیڅ ضرورت واغه نشته دی، او هر چې اور دی نو هغه خاورې ته محتاج دی. اور به په څه بلې؟ په پیزا کې خو نشي بلولی، خو په ځمکه به ږدي. او اور محتاج دی مکان ته، او هغه څه د خاوره ده. شپږمه وجه دا ده په خاورې کې تعمیر دی، د دې نه آبادي کېږي، او اور هغه سوځول کوي، هغه ورانول کوي. وخلقته من طین، او دا دې پیدا کړی د خټین نه. او بیا ابن سیرین رحمه الله ویو وما عبدت الشمس والقمر الا بالمقایس، د نور او د سپوږمۍ عبادت او دام په قیاسونو سره شوی دی. لکه د انور خو دولی کمال والا دی، نو د هغې عبادت کولو د نورو شیزونو. قال الله ویل فاهبط منها، کشاد دینا فما یکون لکا، ندی جایزو تالرا ان تتکبر فیها، چی تولیو کی پدی کے. فخرجو انکا من الصاغرین، اوزا یقیناً تبعید زلیلانونا. فاهبط منها، حبوط ویلے کیگی خکتا کی دل او کزی دلو تا ویلے کیگی. قال الله ویل فاهبط منها، کشاد دینا. فاهبط منها، کشاد دینا. اے لا ينبغي لك، یعنی تال را دا مناسب ندی. وليس مما توطاه من التصرف، او نو تا دا تصرف درکلی شوی چه دی پدیزه کی تکبرو کی. سورت بقره کې مونږ یو لطیفه ویلې وه. یو دو بوډاګانو جماعت کې ناسو، یو راولګېده، بل ته یې ویله ویره چې دا ابلیس د جنت نه څنګه راکوشو. هغه بل ورته داسې دومره ګران کار خو نه، دا خو آسان کار و. یا الله ورته ویله چې د آدم علیه السلام ته سجده وکوئ. هغه ویل چې نه یې کومه. وی الله ورته ویل ځکه نه دا غوږونه دې وباسه، نو بس راویسته نه. نو داسې پکې فما یکون لک ان تتکبر فیها، ندی جایز تا لرا چې ته اولیو کې پدې کې. اولی صدا بطور الحق وغمت الناس، حق و بد ګڼل او خلکو هغه سپکو ګڼل. زمون خلکو کې چې 10 روپۍ ولا راشي بل بوته د سړی بچی به ورته نه ښکاره کېږي. هلکه بس که تا سره ډېرې دي ستا نه به ډېرې پاتې کېږي، او که بل سره لږې دي دنه به دا لږې پاتې کېږي به تېنه سړی په دې باندې څه تکبر کې. او د مردان یو عالم دی، ښه عالم دی، شیخ تجمل شاه صاحب. هغه ویل بعضې نیم سړی وي یاره جي زه عزتمن په دې باندې وه چې ما سره ګاډی را سره دی. هلکه نو ګاډی خو د شپې په ګیراج کې ولاړې، بیا خو ګیراج عزتمند دی. بعضې نیم سړی به په دې باندې عزتمند دي چې زما بنګله ده. نو ته خو چې د بنګلې نه راوځې نو بس بیا خو د عزت ختم شو.
څوک به یره جي زه په دې جامو ډېر عزتمند یم نو جامې خو دې په غسل خانه کې بیا ځوړندېږي نو بیا خو هغه دیوالګیر هغه ډېر عزتمند دی او یاره جي ته په دې ټوپۍ او په دې پټکي باندې ډېر عزتمند دی دا خو د شپې په دې میز باندې پروت دی نو بیا خو میز عزتمند دی دا شیزونه میزونه عزت په دې کې نه دی سړیا فاخرج منها پس اوزا د دینا انک من الصاغرین یقینا ته د ذلیلنا تو د ذلیلنا یا قال اویل ابلیس انظرنی ما ته مهلت راکا انظرنی ما ته مهلت راکا الى یوم یبعثون تر هغه ورځې پورې چې مخلوق ورپکې اوچتو کړلی شي انظرنی علما ویا قال انظرنی دای ویلیو ورستو دا غنا چې کله د جنت نه راويستو ما ته دا مهلت راکا چې زه ملکی ګمانه تر د ورځې د قیامت پورې سورته حجر سوار لسم فارا اته دیرشمو نمبر آیت مبارک وګوریا پای کې د دې خبرې ذکر کیا سورته حجر سوار لسم فارا اته دیرشمو نمبر آیت مبارک کې ویا قال ربي فانظرني الى يوم يبعثون ویلا غو ای زما ربا مهلت را کماتا الى یوم یبعثون تر هغه ورځ پورې چې خلق اوچت کلی شي قال ویل الله فانک من المنذرین یقینا ته د مهلت درکلی شونه یا زبس مهلت درکلی شو الى یوم الوقت المعلوم تر ورځ د وخت معلومه پورې او دلته کې وای قال انك من المنذرين الله ویل یقینا ته د مهلت ورکلی شونه یا بس تا ته مهلت هغه درکلی شو ولقد خلقناكم او خامخا یقینا موږ تاسو پیدا کړی ثم صورناكم بیا موږ تاسو لرا شکل درکړی دی ثم قلنا للملائکه اسجدوا بیا موږ ویلا ملائکه ته سجده وکړي آدم علیه السلام ته فسجدوا سجده وکړه الا ابلیس مگر ابلیس ونکړه لم یکن من الساجدین نو د سجده کوونکو نه قال الله ورته ویلو ما منعک کم سیزو راو بللی نکولو د سجدې ته الله تسجدا چې سجده دی ونکړی زامرتو کا کله چې ما امر وکړ تا قال ویل هغه ویل انا خیر منه زه غوره ما ددنا خلقتنی من نارین تازو پیدا کړی مد ورنا وخلقته من طین او دادی پیدا کړی د خټینا قال الله ویل فهبت منا کشاد دینا فما یکون لك ندی جایز تالران ته تکبر فیها چې تولیو کې پدې کې فخرجوا ذا انک من الصاغرین یقینا تید ذلیلنا قال ویل ابلیس انظرنی ما ته مهلت راکا الى یوم یبعثون ارغ ورځ پورې چې مخلوق ورپکې اوچت کړی شي قال الله ویل انک من المنذرین یقینا ته د مهلت ورکړی شونه اللهم قونا في الرضا واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره